ارکی د ملا برادر او مولوی کبیر ترمنز جنجال دا جنجال څومره حقیقت دی؟ ملا برادر ولی د رئیس الوزراء پر ځای ونه ټاکل شو او د ملا برادر تازه غوښتنه څه ده؟ جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. زاویه نیوز معلومات ترلاسه کړي چې د سرپرست رئیس الوزراء په توګه د مولوی عبدالکبیر انتخاب د حقانی شبکې د نارضایتي خاموشه کولو لپاره د کندهار سمدستي اقدام دی. تر ملا حسن وروسته ملا برادر ځان د دغه بست حقدار بولي او تر لفظي جنجال وروسته یې له مولوي عبدالکبیر سره د ارګ او سپیدار ماڼۍ سرحدونه واضح کړي دي. له همدې وجې مولوي کبیر د کوچني اختر لمونځ په جلا توګه سپیدار ماڼۍ کې ادا کړ. پر طبیعي منابعو د ملا برادر او حقاني شبکې کاشوګیر د دغو اختلافاتو یو بله برخه ده چې حقاني شبکه د نظامي لګښتونو او د برادر په مشرۍ اقتصادي کمیسیون یې خپل حق بولي. د سرچینې په وینا خپل مشر ته د همدې شکایت رسولو لپاره مولوي عبدالکبیر تر اختر وړاندې کندهار ته تللی و. دویم خبر دا چې د تورخم لپاره د طالبانو د استخباراتو مدیریت له لورې 15 تنه د کرومایټ ډبرو د قاچاق مخه نیول شوې ده. د طالبانو استخباراتي مقام محمد اقبال تکل وویل چې وړ مشپه په یو بارولون کې موټر کې 15 تنه کرومایټ ډبرو د قاچاق مخه نیول شوې چې غوښتل یې له هېواد بهر ته انتقال کړي. تکل زیاته کړه چې دغه ډبرې له هېواد بهر ته په جالي اسنادو انتقالېدلې چې له څېړنې وروسته یې اسناد جالي او د انتقال مخه یې ونیول شوه. نوموړي وویل په دې تړاو یو تن نیول شوی چې اوس مهال تر څېړنو لاندې دی. څو ورځې وړاندې د تورخم استخباراتو مدیریت د شاوخوا 360 کیلوګرامه نشه لرونکو توکو د قاچاق مخه نیولې وه.